مشرانا د ایزو سے پنگرانے کی ممکن نہ زو زمونگا مسئلہ بجلی نہ پر بدل لکھوا کدی من سر غلط کولا نو بیا چ کلا من غلط کولا بیا کوی را سرا او چ من غلط نہ کولا من سر دی غلط نہ کولا نو گرے یو بم روانے نہ کوی یو خبر اجی سے پندو چوک کم خبر او پروفیسر جان دتو تکم سڑی یو پانا ما تکرا یو پانا ایسو جو سے بولار دے لس پر بھی بٹن کولا تو یو سلام نہ خاطر تاسو د پاره زه راغلی یم خبره کوم زه اجي صاحب مشران او اسچو صاحب ورننه وکړو